السلام علیکم انجینر صاحبانو، خدای تعالی دې وکړي روغ جوړ اوسئ. د تیر لیکچرونو په دوام راځو نن ورځ په یو نوي لیکچر باندې بحث کوو چې تیرو لیکچرونو سره کنیکټ ده. په تیر لیکچر کې موږ او تاسو په سمپل سپورټډ بیم یا سلب کې چې کړي موږ او تاسو سره ون وی سلب کې لود کالکولیشن او سټیل کالکولیشن مو کړی، یعنې ډیزاین کړی مو، او همچنان د سیکهانو ښودنه مو په سلب کې کړې وه. نن ورځ راځو انجینر صاحبانو څرنګه کولی سو چې له یو وایې څخه د زیاتو وایو درلودونکی یو سلب ډیزاین کړو. په ده کې شیر پیدا کړو، په ده کې څرنګه کولی سو چې بینډینګ مومنټ پیدا کړو، ځکه د همدغه دواړو قوو له اثره موږ او تاسو سیخ اچوو او مقطع ډیزاین کوو. یعنې زموږ او تاسو دغه کومه مقطع چې ده دا د شیر په مقابل کې چک کوو او پسې راواخله بیا یې د بینډینګ مومنټ په مقابل کې چک کوو. څرنګه کولی شو دا په لاس باندې محاسبه کړو، ځکه دا ډېر یو دشوار کار ده، سخت کار ده، خو اسانه کار نه ده. لیکن ACI کوډ دې ته بعضې کافیشنټ یعنې ضرایب ټاکلي دي چې د همدغو ضرایبو په واسطه باندې موږ او تاسو کولی شو شی وکړو چې یو ون وی سلب د مور دین ون سپن باندې کولی شو شی وکړو، سیخ ورته محاسبه کړو او ډیزاین یې کړو. دغه لیکچر ټول په ون وی سلب باندې تاویږي، یعنې زموږ او تاسو موضوع څه شی ده؟ زموږ او تاسو موضوع انجینر صاحبانو ون وی سلب ده. یعنې په ون وی سلب کې موږ او تاسو غږیږو، خو مسله دلته دا ده چې دا ون وی سلب کې موږ او تاسو په تیر لیکچر کې ویلي وو چې اونلی ون سپن اونلی ون سپن باندې موږ او تاسو کار کړی، یعنې هغوی چې درلودو یوازې چې یو وایه یې درلودله. موږ او تاسو که ستاسو ډېرې تیر لیکچر په یاد وي او کتلی مو اوسي، یو سلب موږ او تاسو درلوده دې یوازې چې درلوده یو وایه درلودله. اوس موږ او تاسو نن ورځ راځو څرنګه کولی شو چې یو ون وی سلب واوسي او له یو وایو څخه ډېرې ولري، 2 3 4 5 6 هغه موږ او تاسو ډیزاین کړو. نو راځو په فرست سټپ کې د ACI کوډ ترتیب چې دې ته یې جوړ کړی ده، کافیشنټ یې ورته څرنګه ټاکلي دي او په کومو بیمونو کې دا چک کړي دي، نو هغه باندې بحث کوو انشاءالله تعالی. ترتیب یې سره په اخر کې راغونډوو. ښه، په دې باندې موږ مخکې بحث کړی ده. نن ورځ موږ او تاسو موضوع چې ده هغه بینډینګ مومنټ bending and shear. In one way slab. Beam time کارولای شي انجینر صاحبانو one way slab and also بیم. درسته ده انشاءالله. ښه، انجینر صاحبانو د دغه لپاره ACI کوډ په 8م چپټر کې دوی دې ته کافیشنټ ټاکلي دي. دا کافیشنټ په څه ډول سره دي؟ یعنې دوی اول داسې کار کړی، دوی اول راغلی دي ډیډ لود او بل څه ده لایف لود. دوی یو بیم راخیستی ده چې هغه څو وایې لري؟ 3 وایې لري. په طور مثال دا یو بیم ده، کنټینیوس بیم ده، صحیح ده؟ کنټینیوس بیم دا څو وایې لري؟
دا 3 وای لري. یو دلته ده ما ورته وویل تاسو باید دا 4 وایي کړو. کوږ شوم لکه چې دقسې دلته دی وایي یو وایي دلته هم لري. دقسې یو بیم د موږ او تاسو سره 1 2 3 وایي لري او په دې باندې څه ده یو لوډ پروت ده هغه یونیفارم دا یو ډیډ لوډ ده په دوی باندې پروت ده. دا کوم لوډ ده؟ ډیډ لوډ. بل یو لوډ دوی اچولی د انجینر صاحبانو تر دغه 2 وایو پورې، مثلا لومړی 2 وایه دا درته وایم چې ولې دا کار کړی. درست دا یو شی ده موږ سره دا لایف لوډ ده. بیا یو بل بیم دوی انجینر صاحبانو همدغه سیم ټو سیم راخیستی ده ده همدقسې یو بل بیم ده په دې باندې موږ او تاسو یو لوډ پروت ده هغه شی ده دا ډیډ لوډ په هر یو بیم باندې پروت ده دقسې. لیکن دغه کوم لایف لوډ چې ده دا لایف لوډ دا خو اوس موږ کوم لوډ پرې واچوو دا ډیډ لوډ ده انجینر صاحبانو دا ډیډ لوډ ده. لایف لوډ یې دا دپاره اخیستی ده په دې دواړو وایو اچولی دې سر ته کوم وایي چې ده دې باندې اچولی دا کوم لوډ ده دا لایف لوډ ده. دا 2 بیمونه سول په متفاوتو لوډونو سره. لیکن ډیډ لوډ موږ آلویس یعنی دایماً زموږ او تاسو په سټرکچر باندې پروت یعنی هغه لوډونه چې دایماً په سټرکچر باندې پروت وي د هغو لوډو مقابل کې ACI کوډ شی کړی ده دا تجربه کړي دي داسې کار یې کړی ده سر تا سره لوډ پې اچولی ده ډیډ لوډ بیا یې په دې لومړیو 2 وایو ډیډ لوډ لایف لوډ اچولی ځکه په دغه 2 وایو کې دا لوډ کریټیکل ده یعنی ډېر لوډ ده. بیا دوی دا کتلي دي چې په کوم ځای کې دا ضرایب څرنګه وټاکي د دې لپاره د مومنټ د بینډینګ په وړاندې او د شیر په وړاندې. بل یو بیم دوی راخیستی ده انجینر صاحبانو بل داسې یو بیم ده دغه کې انجینر صاحبانو حوصله مو ورته ختمه نه شي. په دې باندې هم ډیډ لوډ سر تا سره ده سر تا سره ده. بیا دوی داسې کار کړ د په دې بیم باندې لایف لوډ یې راخیستی ده په دې وای باندې اچولی په دې وای باندې بیا یې په اخره وای باندې شی کړی اچولی ده داسې. درست دا څه ده دا لاندې زموږ سره ډیډ لوډ ده پورته لایف لوډ ده. نو دغسې دوی شی کړي دي دا یې سره یو ترتیب جوړ کړی ده. بیا دریم بل بیم دوی راخیستی ده انجینر صاحبان دا هم انجینر صاحبان څه ده دا لایف لوډ ده داسې یو بیم ده. دې بیم کې دوی څه کړي ده اتکاګانې زه ورته رسمې کړم دا انجینر صاحبانو اتکاګانې درست فرق نه کوي سیار رقم اتکا فقط تاسو د کنسپټ ته متوجه شئ. ډیډ لوډ always په دې باندې UDL ده. UDL mean uniform distributed load
درست. بل دفعه دوی کار چی کړی ده دا خو ډېډ لوډ شو موږ صاحب درست. لایف لوډ یې په دې منځنۍ واقع کې وایه کې اچولی دی درست. دا چې ده موږ سره دا لایف لوډ ده لایف لوډ ده. د دوی څخه د دوی مقصد چې ده یعنې دوی څه شی غواړي چې دې څخه ثابت کړي انجینر صاحبانو. لکه څرنګه چې موږ او تاسو پوهېږو کوډ چې ده د تجربو یو غورچند ده یعنې دا د تجربو په واسطه باندې ډے بای ډے ایر بای ایر دا چې ده چینج شوی ده ښه حالت ته تللی ده سیفټي حالت ته تللی ده. نو ACI کوډ هم داسې کار کړی ده. په فرست سټپ کې په فرست ډریم کې وګورئ په دې کې دوی څه کړي یو بیم یې راخیستی ده 1 2 3 وایي لري په دې باندې سر تا سر ډیډ لوډ اچولی دی یونیفارم ډیډ لوډ یعنې دا یو نواخته لوډ سر تا سره په یو ډول سره په دې باندې پروت ده. بیا په دې لومړیو 2 وایو کې څه کړي دي په دوی باندې لایف لوډ اچولی ده. دا یو چک ده دا یو تجربه ده چې دوی غواړي چې یو شی دې څخه د شیر او د بینډینګ کافیشنټ راوباسي. نو چې کتلی دي په دې کې کوم شی راوتلی دي او وروسته درته وایم بیا یې داسې کار کړی دا لایف لوډ یې راخیستی دې سر ته یې وړی دې سر 2 وایو ته یې وړی ده. دوی کریټیکل لوډ پسې ګوري یعنې کریټیکل لوډ په کوم ځای کې راځي کریټیکل مومنټ کوم ځای کې راځي. مثلا دوی چې چیرې کتلی دي چې دې وایي چې ده مومنټ دغسې راغلی ده صحیح ده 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 نو ګورئ انجینر صاحبانو دوی که چېرته په دې باندې فقط ډیډ لوډ دا سر ته اچولی وی او دلته یې لایف لوډ پې اچولی وی دوی ته به یوازې لوډ کریټیکل یعنې ډېر لوډ چې راته په دې وایه کې به راته په دې وایه کې به راته اخر کې خو بیا پاتې ده که نه ولې دوی څه کړی برعکس کار یې کړی دغې خوا نه هم داسې اچولی ده په دې کې بیا دوی څه کړي مثلا دوی ته دا هغه راځي دا البته دا باید دې سر ته یوسو داسې صحیح ده. نو دلته اوس دوی ته چې کوم لوډ راځي دلته به داسې هغه جو که بیا ډېرېږي دا انجینر صاحبانو داسې کاته به ځي دلته بیا ډېرې تر دې سره پورې به راځي دې چې بیا کمې ان تر دې سره پورې البته ډېر به وي درست هغسې به راځي. نو دوی بیا داسې کار کړی ده چې دلته اوس په دې دریم بیم کې ګوره دې سر ته ویغه سر ته لایف لوډ پروت ده او په لاندې بیم کې فقط په میډل سپن کې زه شی ده لایف لوډ دی اچولی ده. دوی بیا دا ټول کارپونه چې کړي دي دا یې سر راخیستي دي یو ځای کړي دي. زه دا دې سایډ ته دغه ځای په کوم دا عنوان دی انجینر صاحبانو همدلته یادس کار کوم دغه ځای کې لیکم درست ښه دغلته زه یو بیم کاږم داسې دا هماغه 3 وایو والا 3 وایي دي وایي انجینر صاحبانو درست. انجینر صاحبانو تاسو کوم انجینر صاحبان چې په سافټویر کې بلد دي هغه به دغه موضوع سره چې زه کوم اوس یادوم انولوپ لوډ په نامه انولوپ لوډ هغه لوډ ته ویل کېږي چې دا ټول بیمونه راخلي سره یو ځای کوي بیا د دوی څه کوي مینیمم یې ورته کوي ماکزیمم یې ورته کوي یعنې که دا بیم دا بیم دا بیم دا بیم دا 4 واړه سره یو ځای کوي بیا درته وایي چې دې ټولو کې ماکزیمم کوم یو ده مینیمم یې کوم یو ده داسې نه درته ښیي په دې بیم کې دې بیم کې ده یعنې په دې یو بیم کې ټول شی درته ښیي همدغه انولوپ لوډ درته ښیي. مثلا که چېرته تاسو د دغه انولوپ رسم کړه د دې شکل په دې رقم سره راځي د دې شکل راځي انجینر صاحبانو داسې درست دا خو یو شو انجینر صاحبانو بل د موږ او تاسو پورته چې دا منفي مومنټ ده منفي مومنټ انجینر صاحبانو د دې څخه د لوډ مقابل کې چې راځي هغه به پورته موږ او تاسو سره په دې ځو کې چې په دې ځو کې کم وي دلته مقصد لږ دوی لوډ کړی دا ځکه چې امکان دی ولري چې منفي مومنټ دلته په دې اتکاګانو کې چې دلته خو بیخي ماکس ده دلته بیا موږ نه لرو صفر د منفي مومنټ اتکاګانو کې بیا ماکس ده درست
بیا موږ د اتکا نه کته ځو تر دغه ځای پورې دا لوډ شته دا داسې بیا کته کېږي بیا نور صفر ته ځي درست نو اوس دلته موږ او تاسو سره چې دا دغه ته چې وایي کوم یو هغه ویل کېږي دې ته انولوپ ویل کېږي دا انولوپ ډیاګرام چې دا د دغه ټولو بیمونه د انر صاحبان دا څلور بیمونه چې دي په دې کې موږ او تاسو ته ښیي دلته موږ او تاسو سره ګورو چې دلته مثبت مومنټ زیات شوی ده لاندې تللی ده یعنې دا ساحه چې ده دا د مثبت مومنټ لپاره ده پورته موږ او تاسو لږ څه منفي مومنټ لرو هغه صرف نظر دی انر صاحبان امکان دی ولري دغه لوډونو کې کوم یو اثره دلته راشي دلته بیا موږ او تاسو چې کوو بیا منفي مومنټ اضافه کېږي ځکه د اتکا اثر ده که نه انر صاحبانو کله چې موږ په یو وایه باندې زور وکړو لاندې منفي مومنټ راځي او پورته چې دا اتکا سر جګیږي یعنې هغلته چې د وجې نه راځي منفي مومنټ لا سره پورته ځان کش کاږي دلته موږ او تاسو بیا مثبت مومنټ لرو دلته بیا چې کوو منفي مومنټ دلته ما مثبت لیکلي دا منفي مومنټ دلته بیا موږ او تاسو لرو مثبت مومنټ لرو نو د هغو ټولو ډیاګرامونو له سره موږ او تاسو دغه یو ډیاګرام لاسته راځي او دغه یو ډیاګرام لپاره موږ او تاسو چې کوو وروسته چې کوم بیمونه ډیزاین کوو یا سلبونه ډیزاین کوو بیا کافیشنټ ACI کوډ ورکړی دي بیا د هغه کافیشنټ په اثر موږ او تاسو کولی شو چې وکړو خپل بینډینګ مومنټ او شیر فورس لاسته راوړو نو انر صاحبانو دغه یو کانسپټ وه چې څرنګه کافیشنټونه یعنې کوم ضریبونه چې لاسته راغلي دي څرنګه راغلي دي لاسته یعنې ACI کوډ ټول دا تشریح کړي دي چې تاسو دا پکې انجینر غواړي چې دا لاسته راوړي پکې ګیچ نه یو بل دلیل دا ده امکان دی ولري بعضې وخت کې تاسو ته لوډونه بل رقم لاسته راشي نو تاسو بیا نشئ کولی چې ضریبونه ضریبونو څخه استفاده وکړئ باید بیا خپله محاسبه وکړئ یا د سافټویر په واسطه باندې یا د نورو میتودونو په واسطه باندې تاسو کولی چې لاسته راوړئ نو دا کلا هغه یو تشریح وه څرنګه موږ تاسو په ACI کوډ کې دا ضریبونه لاسته راغلي دي نو زه دغه چک کومه پاکومه راځو هغه کافیشنټونو باندې ځان پوهوو او په مثالونو کې بیا له هغه څخه استفاده کوو